بینش و پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر. بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش میکنه. بینش و پرسش. بسم الله الرحمن الرحیم. شنوندگان محترم برنامه بینش و پرسش خوش آمدید. مولای ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی میگوید که امارت اسلامی به تمامی کشورهای منطقه و جهان تعهد کرده که اجازه فعالیت‌های هراس‌افکنی را در خاک افغانستان به هیچ گروه ندهد. آقای مجاهد افزوده که نگرانی کشورها از وجود گروه‌های هراس‌افکن و تهدیدشان از افغانستان بی‌جا است. آقای مجاهد همچنان با وضاحت بیان کرده که امنیت در کشور تأمین شده، افغانستان دارای یک حکومت مسئول بوده و حکومت تعهد دارد که برای هیچ گروه بیرونی اجازه نمیدهد تا از خاک افغانستان فعالیت داشته باشند و یا در افغانستان حضور داشته باشند. این در حال است که ششمین نشست سالانه دبیران شورای امنیت ملی برخی کشورهای منطقه با محوریت افغانستان در قرقیزستان برگزار شد که در این نشست دبیر شورای امنیت روسیه ادعا کرده که سازمانهای هراس‌افکن در افغانستان وجود دارند. اینکه کشورها چرا هر بار ادعاهای بی‌اساس در قبال افغانستان دارند؟ هدف کشورها از نشر این گونه گزارش‌ها چی است؟ و در نهایت مبارزه امارات اسلامی در این قسمت چقدر موفق بوده؟ برای بحث بیشتر روی این موضوعات صحبت میکنیم با محترم دکتر فیاض صافی، آگاه مسائل سیاسی که از طریق خط تلفن در برنامه با ما وصل هستند. جناب صافی صاحب سلام، وقت شما بخیر، به برنامه خوش آمدین. با شما هم همچنان سلام خود را تقدیم میدارم. تشکر. جناب صافی صاحب، چرا همه کشورها ادعاهای بی اساس را در قبال افغانستان به خود روا میدارند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سر که تاسی استاد چه طول و عوریدون که تخبلی نیک گیلی و سلام نورانی کام علیکم سلام. او بیا و رست رسان دوم را بایدو ایو خبلو طول و لسونو تا پا بحر و داخل کی چه دا افغانستان موضوع بحرانیان غواری چه دا ماشومانو دا لوب بشکل بانی یا سرسری او گویا هیت نوا زرط داخل موضوع نبولی د بدن د اضافي اعضاء په شکل باندې چې دا حياتي اعضاء نه دي، داسې یو موضوع ورته ورکړي او همیشه کوشش کوي چې د افغانستان د ولس په قبال او دښمنۍ کې واقع شي. دغه خبرې چې د افغانستان په بارې تهمتونه کېږي، نړیوال تهمتونه کېږي او نړیوالې بهانې برابرېږي، دا زموږ د افغانستان د ولس په خیر نه ده او نه مونږه د نړۍ په خیر بولو، ځکه نړیوال باید صداقت پیدا کړي او داسې آینه کې او داسې څه باید په سترګو وپوشي چې هغې کې ټوله نړۍ ورته سپینه او ښکاره معلومه شي. بناً د دوی دا اوسنی حالت او د افغانستان د اولس په قبال کې دښمني او د ناکو ادعاګانې دا اثباتوي موږ ته چې د افغانستان د اولس د نړۍ سره د یووالي په فکر کې نه دي. موږ وایو چې افغانان انسانان دي، ژوند کولو حق لرو. موږ د ځمکې په کره کې د یو زنجیر او اوربیټال یا محور په شکل پراته یو. نړۍ پرته زموږ د تعامل نه، زموږ سره د وساطت نه، هیڅ حق ځان ته نشي ورکولی چې ژوند وکړي او دوی هم محتاج دي. نو بناً وختي کې چې موږ ځان محتاج بولو چې د نړۍ سره ځان پیوست کړو، البته په څه باندې پیوست کړو؟ په متقابل احترام باندې. دوی به موږ ته احترام کوي، موږ به دوی ته، موږ به د دوی ګټې د دوی په ملکونو کې ساتو او دوی دې زموږ ګټې زموږ په ملک کې وساتي. او دردېدلي افغانان، دا سوځېدلي او کړېدلي افغانان چې د دوی ځیګرونه، د دوی دا بدن اوس هم د دې په حالت کې دی چې همیشه تې د اهونو او مشکلات تې راځي. نو بناً په کار دا دي چې دا افغانان نور باید ونه ځورول شي او نړۍ باید د دغې مردارو فساد نه لاس واخلي او نړۍ باید کوشش وکړي چې د افغانستان د ولس سره، د افغانستان د خلکو سره باید په داسې شیوه باندې عمل وکړي چې هغه د نړۍ په خیر باندې وي، د نړۍ په د افغانستان د ولس په خیر باندې وي. بناً زموږ تمنا دا ده
هر هغه څوک چې د افغانستان په داخلي چارو کې خبرې کوي او ګوتې وهي دا باید مثبت اړخ ولري. ټول هغه منفي نظرونه چې د دردېدلي افغانانو په نفع نه دي او په نړۍ کې پاش کېږي، دا زموږ د افغاني ولس لخوا، دا د افغان بچي لخوا، دا د مسلمان بچي لخوا موږ ته مردود دي. دا نظرونه دا زموږ په ملي ګټو او زموږ په داخلي چارو کې بې ځایه ګوتې وهل دي. موږ چې جغرافیه هم په لاس ده، حاکمیت د یو چا سره په لاس دی، اوس هغه د قدرت جزیرې نشته چې په یو ولایت کې د یو کس ناس به د فرعون په شانې باندې به دغه ولایت جزیره کړی و، هلته یې ځان ته جنتونه خپلې ښځې ته جوړ کړي و، او د افغانستان نور ولس او مظلومانو ته یې دوزخونه جوړ کړي و، شخصي زندانونه و، خلک به یې په پړو تړل. اوس واحد امر دی، واحده قومنده ده، د افغانستان ولس د الله د دې خپل حکومت نه همداسې راضي لري، او دې حکومتداران ته دې هم الله د دې تقویه او نور هم پرمختګ ورکړي چې د خپل دردېدلي ولس خدمت وکړي. نو بناء موږ نړیوالو ته دا بې ځایه پروپاګندو ته، د دوی بې ځایه خبرو ته چې افغانان وځورېږي، افغانان دې په نړۍ کې د سیالۍ خاوندان نه شي، افغانان دې په نړۍ کې د سوکالۍ خاوندان نه شي، دا موږ د ځان او د نړۍ په خیر نه بولو، بلکې یو څو متخاصمې څېرې چې د نړیوال سیاستونه جوړوي او د سیاست د کمیټې نه امرونه اخلي او بیا راځي د افغانستان په مسلمان ولس باندې داسې اجنده او داسې تخمونه شیندي چې د هغه تخم په کښت سره زموږ بدن ته فصل نه راځي، بلکې بهرنۍ ګټې ساتل کېږي. موږ به هېڅکله افغانان، هغه اصیل افغانان به چې په افغانستان کې دردېدلي دي، د وینو څاڅکي توی شوي دي، لرغونی تاریخ د نیکونو راپاتې دی، موږ به هېڅکله داسې عمل ونه کړو چې هغه د افغانستان د ولسونو د بې عزتۍ او یا زموږ د ملي تاریخ یا لرغوني تاریخ د بې همتۍ سره مخامخ شي. موږ افغانان به همیشه کوښښ کوو چې نورې نړۍ ته ضرر واقع نه شي، نورې نړۍ زموږ څخه تکلیف کې نه شي، ولې موږ هم چا ته دا حق نه ورکوو چې نړیوال دې راشي او ما ته دې ووایي چې ته پړون یې لنډ وکړه او یا اوچت وکړه. نو بناً زموږ تمنا او هیله دا ده، هغه مردارې او سپیرې خوله چې په نړۍ کې واضېږي، د افغانستان په طرف باندې نظرونه ورکوي، دا باید د وطن په خیر وي، دا باید د افغانانو په خیر وي، دا باید زموږ د ملي ګټو په خیر وي، زموږ د قرآني ګټو په خیر وي، او دغه ولس چې شل کاله په بمونو کې ژوند کړی دی، د دوی د سوکالۍ، د دوی د ټیکنالوژۍ، د دوی د پرمختګ دپاره وي. موږ د نړیوالو نه تمنا لرو چې دوی دې زموږ سره دښمني نه کوي، دوی دې راشي او د تمدن په لباس کې، د عقل په لباس کې، د اوسنۍ ټیکنالوژۍ په لباس کې زموږ کمبوتات دې را پوره کړي، زموږ ویرانې او په توپونو الوتې ولس دې سوکاله کړي، زما جغرافیا او زما دا تعمیرونه چې اوس هم د دوی د باروتو اثار پکې دي، دا دې راته سرسر کړي، دا دې راته جوړه کړي، ما دې د نړۍ سره په یو داسې پیوند وتړي چې هغه پیوند انساني وي، اخلاقي وي، اسلامي وي، په شریعت برابر وي. نړیوال ویره لري چې شرعي نظام به په نړۍ کې ټول حاکم شي. د نړیوالو سره اصلي د سیاسي اسلام نه ویره ده، د نړیوالو سره اصلي ویره د شرعي نظام نه ده. نو دا دښمني د دوی چې ده، دا خوري وري بهانې دي، مکتب خوشي کا او جنکۍ پرېږده او دا مه پرېږده او دالته حقوق بشر لړ دي، حقوق به تا په ملک کله موږ ځان ته اجازه ورکړي او زموږ د هېواد مشرتابه تللی دی او ویلي دي چې ته ځان مه بربنډوه، ته د سپو سره پاسپورټونه واخله او ته هلته په وحشت په کرامت انساني باندې مه کوه، موږ کله دوی ته ویلي دي. نو بناً دوی ته هم د دې اجازه څوک نه ورکوي. دلته باغیرته ککرۍ، دلته یو تعداد لمدې غوښې د افغانستان د ولس او ځوانانو او میندو او خویندو زموږ د شرعي نظام دپاره، د اسلامي نظام دپاره ورکړي دي. موږ د ډلو طرفدار نه یو، موږ وایو چې اسلامي نظام د مسلمانانو دپاره یو حیات دی، اسلامي نظام د مسلمانانو دپاره یو ژوندون دی. نو بناء هغه نړیوال چې زموږ نه ویرې لري، دا ویره په دې معنا ده چې نړیوال د نور د خپلو ټولو مشکلاتو سره سره چې دوی په نړۍ کې لري او دوی سره لاس په ګریوان دي، د افغانانو د اوسنۍ سوکالۍ دې په ملنډو نه نیسي. اوسنی راغلی نظام د خلکو د وینو په بدل دی، د لمدو غوښو په بدل دی. نو موږ نړۍ ته هم د دې اجازه نه ورکوو چې د زموږ په داخلي چارو کې دونه ګوتې وي او زموږ قرآني نظام او زموږ شرعي نظام ته ننګونه وکړي. بناً دا دغه ټولو نه هیله او تمنا دا ده
په دې کانفرنس کې او په دې خبرو کې چې څوک د افغانستان باندې خبرې کوي باید د افغانستان ملي ګټې قرآني ګټې د افغانستان دولت سره دښمني ونی کی او دا د سره خطونه زموږ په نظر کې ونیسي. بله بسیار زیاد تشکر جناب صافی صیب. شنوندگان محترم، ادامه برنامه بینش و پرسش را بعد از یک وقفه کوتاه شنونده باشید. بینش و پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر. بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش میکنه. بینش و پرسش. سلور دیرش 34 سلور دیرش پروانه برنامه 34. گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. د اوریدونکو او مسولینو سره خبرې اترې در برنامه 34 څلور دیرش خبرونه. په څلور دیرش خبرونه کې بحث او شننه. لا مسؤولو چارواکو، سیاسي او اقتصادي شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه. بینش و پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر. بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش میکنه. بینش و پرسش. جناب صافی صیب، شما هم در جریان هستین. بانک امارات اسلامی بارها گفته که در امر مبارزه با تروریسم با جدیت تلاش میکنند و در قسمت تعهدشان هم پابرجاست. باز هم کشورها بهانه جویی میکنند. ایرایی غیر تصویر غیر واقعی از افغانستان از دید شما چی مفادی میتونه داشته باشه به کشورهای بهانه جو در قبال افغانستان؟ ما ایره براتون به صراحت گفته میتونیم که هیچ کس برای الله و برای ملتای دیگه کار نمیکنه. تمام اهدافش میشن و به منافع کشورشان در ممالک دیگه میخواهد که منافع خود نگاه کنه. په افغانستان که هیچ څوک د دې لپاره کار او قدم نخلی چې هغه د دې لپاره کار وکړي چې گویا د خپل د افغانانو په سهولت او سوکالۍ باندې شي، بلکې یوازینی نظر یې دا وي چې خپلې ګټې په افغانستان کې وساتي. اوسنی نظام چې په افغانستان کې حاکم شوی دی، موږ چې ګورو دوی د پردۍ ګټو ته ترجیح او دوی د پردۍ ګټو ته لمنه وهل او یا لاس ډېر پورته کول، دا الحمدلله د منځه تللي. دلته باید د افغانانو ګټې د افغانستان د ولس ګټې په نظر کې ونیول شي. بنا زموږ تمنا او هیله دا ده چې د افغانستان د خلکو سره چې تعامل کېږي، په اول خط کې د افغانستان د ولسونو ضرورتونه زموږ د ملت ملي اجندا دا په نظر کې ونیول شي، نه دا چې د نړیوالو ګټې او نړیوالو راته تعین کړي کسان او یا د نړیوالو نامشروط او نامشروع ګټې دلته موږ په نظر کې ونیسو. هېڅکله موږ نړیوال ولیدل. موږ د دوی د ماموریت خوند وڅکه. د دوی شل کلن ماموریت زموږ هیواد ته پرته د بدبختۍ ویر او جلاله او د توپونو او بارودو نه کومه ټکنالوژي راوړې ده چې موږ په هغې افتخار وکړو. نو بناً د دغسې خلکو چې هغوی همیشه د شومو اهدافو دپاره، د ناوړه اهدافو دپاره، د بد اخلاقۍ او د ترویج دپاره په افغانستان کې د بدبختۍ او د زیږمې دپاره او یا د داسې تخمونو تاسې ولیدل تېره ورځ په کانګرس کې چې یو څوک د سولې په نامه افغانستان ته لاس راغوت کړی و، وایي ما داسې تخم وشیند چې راټولول یې بېرته سخت دي، دوی به په خپلو دردونو کې مبتلا وي. نو بناً موږ د نړیوال ماموریت نه چندان ګټه او موږ د نړیوال ماموریت نه چندان خواږه نه لرو چې موږ یې خلکو ته مثال ورکړو، بلکې یوه هیله او تمنا هم د انسان په صفت، د افغان په صفت چې انسانان یو، د الله په ځمکه کې د ژوند کولو حق لرو،
من ته د حق راکړ شي چې موږ د افغانستان د اولسونو خدمت ته په کلکه ودرېږو او بل په ملي ګټو او په نړیوالو ګټو د توازن د یو تعامل د لارې وکړو. موږ نشو کولی چې خپلې ملي ګټې او قرآني ګټې د نړیوالو ګټو قربان وګرځو. د بنا نړیوال دې هم د هغه شومو عینکو او ناولو او بدمرغو تیرو او د دغه بدمرغې اجنډا نه نور تیر شي چې د افغانانو پکې بدبختۍ دي او د دوی پکې کړېدل دي. نړیوال دې نور حقایقو ته رېشي او خپل نمایندګان دې واقعي دلته راولېږي چې په افغانستان کې څه تېرېږي. که کمی کمی او کاستي وي دا د تفاهم د لارې نه حل شي. موږ به کمی لرو. موږ داسې نه یو چې ټولې نړۍ ته ووایو چې موږ داسې یو چې مطلق هر څه جوړ دي. نه، کمی کمی او کاستي چې پاتې دي راځئ دا په شریکه باندې بعضې کمی او کاستي په میراثونو کې را پاتې شوي دي او په شریکه باندې باید دا جاله د اوبو نه پورې باسو او دا درون بار پورته کړو تر څو زموږ افغانان د نړۍ سره په یو لیول په یو شکل باندې په ټیکنالوژۍ او په تمدن کې یو ځل پرواز وکړو په یوه کښتۍ کې لاړ شو. دا څنګه کېدای شي چې ته د ما نه دا تمه لرې په تیاره کې ناست یې او ما ته وایې چې ته په پښو راسره منډې وهه او زما استا ډیموکراسي او نړیواله انډیوالي ده. هېڅ وخت یې رفاقت ما قبول کرده نه میتردیم که تو در تیاره ششته باشي و بگویی که ما ډیموکراسي او ازادي حقوق بشر میخوایم و مره میگی که تو پای پیاده کتې ما بدو و منزل ته کتې ما اسان بساز. موږ باید د نړیوالو سره دغه صبره او دغه فاصله را کمه کړو. موږ نړیوالو ته ووایو چې تاسې د افغانانو ګټې د افغانستان د مظلوم ولس دردونه اهونه او کړاوونه په نظر کې ونیسئ. نو داسې مه کوئ چې تاسې د نړیوال فرمول د مخې راځئ او په افغانانو باندې فقط اجنډا د تجربوي حیواناتو په شان تطبیقوئ. افغان های ما حیوانات تجربوي برای دنیا نیست که تمام دنیا هر چیز را بیاره هر تخم کنده را بیاره در خاک ما پرته و باز حاصلش برای فواید خود بگیره. ما برای دنیا نیستیم که تمام عمر دنیا به از ما به صفت یک حیوان تجربوی استفاده کنه. بعد از این ما صاحب یک عزت هستیم، یک ملت هستیم، یک ملک هستیم، یک خاک هستیم. از ناموس خود، از عزت خود، از تمام اجنده ملی خود و از تمامیت ارضی خود دفاع کرده میتانیم و کسانی که دهی به امره ما دشمنی میکنه هر کسی که هست از همسایه گرفته تا با دوردست اونا کلشان دشمنی که در انسانیت میکنه. نو من وایو چی راضی در نړیوال دشمنی نه لاس واخلو د افغانانو او انسانانو نه لاس چاپیر کو د دوی په قلبونو باندې موږ حکومتونه وکړو د دوی درزونو ته فکر وکړو او د دوی دغه زخمونه چې زخم په سر کې وي نړیوال ما ته په پټۍ په پښه باندې لګوي. زه به په دغه پټۍ او مرهم څه وکړم چې زما د سره وینې روانې دي او دا زما پښه را تړي. دغه درو دغه کاذب مزل دغه کاذب موسسات دا کاذب ډیموکراسي دا کاذب ملګرو ملتونه دا کاذب یونامه او دا کاذب ټول شیان چې افغانان پکې خپل تصویر معلوم نه کړي خپلې ګټې نړیوالې معلومې نه کړي دا موږ ته په درد نه خوري. موږ وایو چې افغانان دردیدلي دي راځئ د دوی دردونو ته یو یو مرهم ورکړو او که نړیوال غواړي چې په نړۍ کې سوکاله ژوند وکړي نو دوی د نړیواله نسخه د افغانستان په رابطه د داسې چا سره مشوره وکړي چې د افغانانو درزونه ورته معلوم وي. دوی نسخې ورکوي دا شل کاله نسخې ورکړي ټولې موزنې تمامې شوې. نو بنا افغانان یو ملي نسخې ته ضرورت لري یو سیاسي نسخې ته ضرورت لري او هغه نړیوال روابط دي. زموږ شته واکمنۍ او د افغان ولسونو تمنا دا ده چې نړیوال دې موږ سره د انسانیت او د بشریت په چوکاټ کې د تعامل په لباس کې حرکت وکړي او خپلې سترګې دې هغه راواړي افغانستان ته چې په هغې کې حقایق څرګند وي. هغه دروغ او افات چې د افغانستان په اړول باندې په نړۍ کې او خصوصا په غربي نړۍ کې نشر کېږي دا موږ ته د منلو ول نه دي. موږ ته هغه څه د منلو ول دي چې دوی دې ریشي خپل اسلامي هیئت دې مام او خپل دغه ملکونه چې په اسلام مسلمان نه دي دوی دې خپل حقي هیئت راواستوي د ولس سره د حکومتونو سره د سرکونو سره د ولو سره او د کاڼو بوټو سره دې مرکه وکړي ودې ګوري چې دا کاڼې او دا ونې د چا لاسه زخمي شوي دي. په دې ونو کې چې اوس مرمۍ ساري دي دا د غرب مرمۍ دي که د افغانستان خپلې مرمۍ دي. نو موږ وایو چې راځئ زموږ د افغانستان خلک په تاسې غرامندي ده د یو فرد په مقابل به نړیواله غرامندي ورکوي زموږ تاوانونه به راکوي.
دوی دغه توانون نه ویره لري او د افغانستان خلکو ته پلمې لټوي. موږ دا پلمې قبلولی نشو. دا د دوی خپلې ډرامې دي. یو فلم یې د سهار نه تر ماښامه پورې په دروغو خېږي او د افغانستان خلک پکې لوبغاړي او سوځي. نو موږ همداسې اجندا او ډرامه چې د افغانستان خلکو ته پکې د منفي رول ورکول کېږي، د غله رول ورکول کېږي، منفي خبره ورته کېږي، دا هېڅکله موږ قبلولی نشو. موږ هغه څه قبلوو چې د افغانستان قرآني نظام یې غواړي، د موږ نه قرآني غواړي او زموږ ملت یې غواړي. کله چې زموږ ملت او قرآني ګټې سره شریکې شوي، دا د نړۍ په ځان قبول کړي او دوی دې کوشش دا نه کوي چې د منفي تقابل د لارې نه دا پرمختګ او دا ژوند مخکې ویسي. ژوند یو څو ورځې دی، ژبه د سوکالۍ دپاره ده، انساني ژوندون د سوکالۍ دپاره دی، زړونه د وساطت دپاره دي او خدمت کول د ملتونو د خوښې دپاره دی. راځئ په دغسې یو اجندا کار وکړو چې افغانان مو هم راضي کړي وي، نړۍ مو هم راضي کړي وي او څوک چې مسلمانان دي پکې الله مو هم راضي کړی وي. نو بنا تمنا مو دا ده چې هر هغه څوک چې د افغانستان په اړوند نظر ورکوي او نظر یې د هیواد او د ملي ګټو او د قرآني ګټو په خیر نه وي، دا موږ افغانانو ته هېڅ د منلو ول نه دی. هملته د دوی خپله بیرونه خبرې دي. موږ په نوره واکمني نه لرو چې موږ ته ته دغه کار ولې کړی، بلکې موږ یې دونه کولی شو چې ردی کړو او ووایو چې دا د افغانستان د قرآني او ملي ګټو په خیر نه دي. موږ ته دوه شیان شرط دي. زموږ ملي شرطونه دوه دي چې یو زموږ په هیواد کې د قرآني ګټو ساتل او ملي ګټو ساتل. دا دوه شیان لرغونی تاریخ او جمع ځمکنۍ بشپړتیا. دا څلور خبرې موږ تکمیلوي. دا څلور چار دیوالې دي. دا څلور دیواله دي. که زموږ دا څلور دیواله نه یو، موږ به بیا د ښه عزت خاوندان هم نه یو. بنا تمنا مو د ټولې نړۍ او خصوصا د اسلامي ملکونو نه دا ده چې ولې تاسې نه کوئ چې هغه آیرس او هغه دوربین راواچوئ چې په هغې کې حقایق څرګند شي. دغه بې دوربینه خبرې او بې کتلو خبرې او هسې افواط او ډرامې، دا زموږ د هیواد نه بلکې د ټولې نړۍ په کار نه دي. بسیار زیاد تشکر صافی صاحب. صافی صاحب، شما هم در جریان هستین. کشورهایی که بهانه جویی میکنن، آیا این بهانه جویی آنها در قبال افغانستان برنامه خودشان هست یا اینکه سازمانهای دیگر پشت این کارشان وجود دارد؟ چرا اینها تلاش های زیاد امارت اسلامی را در قسمت تامین امنیت و دیگر بخش ها نادیده میگیرن؟ گوری زمان مثبت نقاط ولی به نره که نیلانی او دا یو هیواد نده. دا دوی مشترکی که میتی دی، دیپارمنتونه دی او هغه ډیپارټمنټونه دلته ماموریتونه لري. پخوای هغه ماموریتونه د خپلو خلکو د ګټو دپاره کړي دي. اوس هم هغه منفي اجنډا په تنهایي دوی مخکې نه شي وړلی. دوی واقعا د نبی علیه الصلاة والسلام د حدیث په څیر سره راټول شوي دي چې دوی به راټول شي او مسلمانان به داسې د ماتې کړې ډوډۍ غوندې را ایسار کړي. نو دا مسلمانان اوس د دوی د اجنډاو قرباني کېږي. نو اوسنی حالت او افغانان په دې باندې پوه شوي دي چې د دوی د دغه اجنډاوي او دغه جوړ شوي طرحې او پلانونه او قانونونه دا د افغانستان دپاره د مزې وړ نه دي او خوند یې ور نه کړ او د څکې وړ نه دي. نو بناً موږ وایو چې موږ دا په ډاګه باندې وایو چې آی کاشکې دا د یو چا د خوانه خبره وی، خو دا بلکې سره راټول شوم پلانونه نیولي او د افغانستان په خاوره تطبیقوي. الله دې هغه ته هغه قوانین چې د قرآن خلاف وي، الله دې هغه ماموریت چې د قرآن خلاف وي، الله دې هغه خلق چې د قرآن خلاف وي هېڅکله د افغانستان په سپېڅلې مجاهد او پاکه خاوره باندې حاکمان کوي نه. موږ ته هغه څوک حاکم او هغه اوامر ډېر معتبر دي چې الله د قرآن د دې آیات په اساس ویلي چې فاحکم بما انزل الله. الله فرمایي د ځمکې ټولو مخلوقاتو ته چې څه په قرآن کې وي دا تاسې په ځان باندې تطبیق کړئ. زموږ یو سپېڅلی کتاب، زموږ حقوق بشر دغه کتاب دی چې په دویشت کاله دوه میاشتې او دریشتو ورځو کې ځمکې ته یو مامور ته راغلی او دغه مامور نوم دی محمد رسول الله. نهه کاله نهه میاشتې او نهه ورځې په مدینه منوره کې دا قرآن راغلی. دیارلس کاله پنځه میاشتې او دیارلس ورځې په مکه معظمه کې مکی قرآن دی. موږ ته دغه ګټې مهمې دي ځکه زموږ ژوند د ده سره تړلی دی، زموږ شرافت او بشریت د ده سره تړلی دی. موږ نشو کولی چې هغه قوانین چې د غربه راځي چې نه پکې زما د عزت څرک وي، نه مې پکې د تاریخ څرک وي، نه پکې د اسلامیت څرک وي، او دا د خپلې ګټې په ما وساتي، دا د خپل کلچر او قانون په ما مروج کړي. یوه ورځ ژوند د عزت او په اسلامیت کې د زر کاله غلامۍ د ژوند نه بهتر بولو. نو موږ وایو چې موږ افغانان په دې راسته کې قربانۍ ورکړي. دې قربانۍ ته په سپکو کتل دا
دا افغانستان ملت ته پسپکا کتل دي. موږ راځي چې کښون کو با وقار ژوند د خپل قران د خپل ملت او د خپل ملي ګټو سره وکړو. نړیوال سره لاس یو کړی تا چې ولیدل دلته چې د 250 ملکونو قوبل لاغلی او غویان یې دلته ګرځېدل او زه یې د پښو لاندې کولم او خپل غلنې خپل ملک ته وړل. زما زیرمې تباه کړې، زما یورانیم او زما د هیواد په بشریت یې لوبې وکړې. تا چې فکر وکړئ په کوم قانون کې دي چې زموږ هغه بې عزته پارلمان مو سره امضا وکړه چې د یو افغان د مرګ قیمت د 1,000,000 افغانۍ وي. په 1,000,000 افغانۍ نن یوه لنګه خره او یوه زراعتۍ غوا نه کېږي. دوی زموږ د افغان قیمت تونه راټیټ کړی په نړیوال بازار کې. موږ دغسې بازار او دغسې د افغانانو سپکاوی او په نړیواله تله کې تونه سپکاوی نه غواړو. موږ وایو موږ انسانان یو، بشر یو، حقوق بشر مو قرآن دی او د دې کتاب مطابق به کړنه کوو. که د نړۍ موږ سره جوړېدله وسره په څه به جوړ شو، که نه جوړېدله د مشروطو مصلحتونو او د مشروطو ګټو دپاره چې زما قرآن او قرآني ګټو او ملي ګټو ته پکې تاوان وي، هېڅکله به د افغان بچی په زانګو کې او نه په زلمیتوب کې او نه په زړه کې د دوی سره په دغه ناولې اجندا باندې موافق شي. بسیار زیاد تشکر جناب محترم پروفیسور دکتر فیاض صافی از اینکه در بحث فرصت گذاشتین. به تاثیر نیوی و دنیا مننه و تاثیر دغه نړیوال و مطبوعات و نیوی دنیا مننه. تشکر. و شنوندگان محترم از شما هم یک جهان سپاس که تا این دم شنونده برنامه بینش و پرسش بودین. تا برنامه دیگر که باز هم در خدمت شما قرار میگیریم، شما را به الله یک تا به همتا بسپارم. وقت بر همه شما خوش.